السلام علیکم امید دې خبرې تاسو ټول ته په نوې بلاګ کې هرکلی وایم ناراضه چې نن ورځ بلاګ شروع کو اچھا بھائی نو نوې ورځ بلاګ شروع شو نن چې دې کنه له خیر سره د رمضان د میاشتو باندې روزه لازم تاسو سره مینه کمنټ راته وکړ او نن ډیر ورځې بعد ما ته موقع مېلو شو چې خپل کلی نه خپل کور نو بلاګ سٹارټ کوم چې اکثر بلاګ سٹارټ کوم یا په سټوډیو کې یا بازار کې یا یو ځای بل ځای ولې مطلب سار وختي وته منو بلاګ را نه یی غیر چا پیر ویو چیک کدا وی نه غنم چې لګنه تخش نشي ویری ونه پانی شروع کړی دی ډیر جت مزه نه شي ویری دا وی نه ډیر ورځې زه مطلب کلی کې نو مګنه سار زم ما هم راځم نو دار سرات لګ ناشنا ناشنا اونته کې لګي ډیر ورځې نه یو هفته وشو تقریبا اوس تقریبا 10 بجې دي ما ځان تیار کو ما ځان ریډي کو او داسې کار کوم کنه چې زو بازار غلطه څه کارونه مېلي او نور څه ټک پک دي چې څه کوغه به تاسو ته بلاګ به ګوجر دی ما زموږ سره بھائی نو څنګه چې بازار تر ورسېدم کنه نو خپل له تکالو کوې چې دی راشه زم خپل انا السلام علیکم څنګه دې لچر ته بوزو پس رمضان دې ټول تا دې رمضان دې میاشت مبارک باد وې ما منډه ته زو مالټر وړو مالټا کاکا سی خوګه مالټر بس درا دې راځه ویرو بنه روزه راځه چکر بم ولګو روزه بلند کوې زو مردان ته نو مې صحیح ده راځه تاسو نه ځان سره بوزو چرته زې ما سره کله سړی مردان ته راوړي چې د دې موسم کې زمونږ بولیر کې له عمل جمعې دی دلته ډېره زیاته ګرمي ده سادر مادر ما صرف بسکټ چولې هغه هم شاته شي ډېره زیاته ګرمي ده ذمہ داری جوڑی گی مردان روزہ على غاره هو ردكو الحمد لله خانو سودا مودا ولا خير سر وکړه او واپسی مو وکړه کور طرف ته ځان به کور ته رسول ته کنه روزي هل دي ما هم منزل بدن کور ته منزل ما هم باندې سوري وي دهای ته کې شوی ما اچھا بھائی بدی ٹائم کس طرح سرور رہا رسے دے رہے کوڑتا بھائی داسی کی سارا کن سنگے تو سمو وینن بنے روجا اور بنے روجا چی کنا کلے کی زیادہ گرا نہیں پر نسبت دنو روجو نو بس بلاگ تب کی دو روزگار نہ شو بس خپل کار مارم ختم کو واپس را لو وسرا اور سیدو اور روجا ماتے وغیرہ موکلو اس پدا سی کار کو جو تراو لے تراوی کو بیا راجو گپ شپ لگو خبر نو تراوی موکلی واپس رالو بای دی روجی بارک نیو خبر استا سر کوله خبر دا کنه چې دا میاشت دا کنه د روجی دا میاشت دا در برکتونو میاشت دا د عبادتونو میاشت دا یو بل د ماپای میاشت دا کور چا میو بل ته بنډونو کې صحاسه دغه وغیرہ صحیح کنه نو پکار دار چې یو بل ماپ کو مونږه د خپل وطن نه پاره د خپل مور پلار د پاره دواګانې غواړو د خپل مشرانو د پاره کم چې پاتشي وي د خپل کشرانو د پاره دا غي د پاره دواګانې غواړو
بل دا کنه چې ځان د ډیر زیاتو خوبونو وغیره دینه مو ساتو ځکه کنه چې دا روزه چیرې کنه مطلب سکال دا روزه چیرې دا په نسبت د نورو کلونو ډیره زیاته اسانه ده ځکه چې مطلب ګرمي به کم نشتره داسې خاص سکار به کم نشتره نو اسانه ده ورځم لنډې دي نو ډیره اسانه ده نو په کار ده چې موږ خپل مونځ او د تلاوت وغیره په ټایم ټایم باندې وکړو وایم دا چې دا روزه په ځان باندې بوج کوم نه زیاته چې هر ټایم د سړي په تندي باندې 12 بجې بس خو دویمه خبره او جنګ او شر وغیره دینم ځانو ساتو بل دا خبره چې کور د مطلب کور والا سره زنانه او سره وغیره خویندو میندو سره هم ښه مطلب رویه وساتو ځکه کنه چې هغوی هم ټول ورځ ستړي شي کارونه وغیره دا هر څه کېږي نه نو موږ له هم په کار ده چې که څه ټایم کې وزګار یو یا څه ټایم کې څه کار نه وي نو په کار ده چې هغوی سره د روژه ماتي د پخلي دپاره هغې کې نیم امداد وکړو ځکه چې هغوی هم روژه وي زموږ هم روژه وي نو که موږ څه کار په پرس کې مطلب یو کس یا په کې څه کار نه وي نو په کار ده چې هغوی سره په پخلو کې وغیره په دې کې لاس امداد خامخا وکړي او بس د خپل نن ورځې بلاګ چې دی کنه هغه په دې ځای باندې ختموم بس زموږ نننۍ روژه چې وه کنه هغه دارنګه تېره شوه هر څه مې تاسو ته خو ستاسو روژه څنګه تېره شوه کمنټ سره ته خامخا وکړئ او د روان بلاګ پورې اجازه راکړئ خپل ځان خیال ساتئ خپل چاپېریال خیال ساتئ د لوی الله په امان.